السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید چې تاسو ټول بخیر. زما دا پیغام نن خصوصي د پښتنو لپاره دی، کوم چې د افغانستان دی او کوم چې د پاکستان دی. تیر شوی ورلڈ کپ میچ کې د پاکستان او د افغانستان میچ وو، نو سټیډیم کې دیو بل ګریوانونو ته لاس اچولی او د پورې دنیا د مخم یو بل ذلیل کړی. نو زما نن تاسو درخواست دی، ګورئ دا د رون میچ دی که د بارډر آ غاړی دی که د بارډر دې غاړی دی. حضرت سلیم ارشاد مبارک دی چې هر مسلمان د بل مسلمان روڑ دی، مونږ رونه یو. نو که دا میچ افغانستان ګټي او که پاکستان ګټي، بس دا ګټه یوه ده. نو زما تاسو ټولو ته درخواست دی، محنت ته کوم، زاری ته کوم، نه په سټیډیم کې، نه په سوشل میډیا، نه که تاسو په هر هیواد کې یو بل ترت بدمو آئے، راځئ نن یو مثال قائم کړئ. ځکه چې د ټولې دنیا نظر بنن په پښتنو باندې، ځکه چې په تیر شوي ورلڈ کپ کې کم حل مونږ کړی، نو پوره دنیا زموږ پسې خندلو. یاد ساتئ چې قام زموږ د پښتو دغه ټول دنیا کې بیا دیږي چې دا څوک دي چې جګړې کوي. نو پښتانه نو راځئ نن راغون شئ، دا میچ د میچ په طریقه باندې وګورئ، نه په سوشل میډیا ته یو بل کنځل کوئ. که هر چو ګټو، افغانستان هم زموږ غرونه دي، ټول عمر یې سختې لیدلې دي، که خوشحالي ورته لګې ملو شي بده نه ده. کرکټ میچ ته هر سړي له پکار چې د خپل وطن لپاره آواز وکړي. دا انساني فطرت هم دی چې د خپل خاورې سره د مینې اظهار وکړي، خپل ټیم سپورټ کړي. او که بلې ګټي، نو کنزل رد بد، د یو بل د جھنډو بے حرمتی، د یو بل د قام بے حرمتی، د یو بل د زبان بے حرمتی دغه مه کوئ. ځکه د ټولې دنیا نظر نن په مونږ باندې دی، په پښتنو باندې دی. نو خدا را کم کار چې په تیر شوي ورلڈ کپ کې کړی دی، زه د محنت کوم چې هغه ونه کړي، ځکه د ټولې دنیا نظر په مونږ باندې دی. یو پیرم یو بل ذلیله کړی دی، دې پیر غواړم چې یاره داسې ونه شي. مثال دنیا ته ورکوي چې دا دواړه رونه دي چې یو ځای به مونږ انشاءالله دا میچ هم ګورو، نه به پکې شر کوو، نه به پکې غویمه کوو، نه به پکې ولته کنزل کوو. په سټیډیم کې چې کوم رونه دي، مونږ هم درځو نن میچ لا، او مونږ به انشاءالله تعالی خوشحالي منځو. که هر چې وګټلو، دا ګټه چې کوم ده زموږ د پښتو ده، زموږ د رغولۍ ده. نو خدا را دغه وړکې غوندې کې پیغام دی، یو بل سر جګړې مه کوئ، مه یو بل ته کنزل کوئ، ځکه د پوره دنیا نظر نن په پښتنو باندې دی.